عبداللہ سشی کے لگے عبد الرحمت تو نہیں سزا مما سلوڑی رولی کو لوڑی رولی رو میتا وقت لوڑی رو ولے ہمت سلوڑی رولی کوی ٹولر اس کا خار کو لگی دے لے ہا دے خیر سر بس نن چکم دے ٹیم نہ وقتم دے دری دری نیمه بجی دی او مما مرور سیدلو پہلا کیما مٹور پروگرامو اوس چې کوم دی نو اوس نری وریژې و مټر و کیمان او که شی دی پته بې لګي په هغه کې ټیم په ټیم ما ورته رالو ځکه چې مې مون د وریژو اکسپیرینس زمره نشته او بلځې غټې وریژې موږ ته پخلي ډېرې زبردست یې پخلي وي ادھر لگیا جی ٹول خدمات کی کسن گیا پیزا لگیا ہے مٹر ہوتے اور مکھی کڑے ہیں کسن گیا سنا ٹولو نہ پہلا ٹولو تو سلام ہو کے کہنا سنا کہاں نشتہ ہے آپ سٹارٹ کے رکھ لے وہ کرے پراندہ څنګه چلې یار نن غاډي دي ډرایورونه څوک یې پټینګار راځي څوک یې ټیم تنا غټ لوړ هو کار مټر راځي کومو ته لاګي ته نن 400 ډرایور دے دو دین خطا دې نن مردوړی شي دی چې کنه خامشرا ها تسوی سدی وی ما وی یو کار کوم هغه کوي یا دې څه کول کوي وګړه چې په به شي کې نه ځي په تاتیک ته دې کوي چې خالي وی پراندا خبر اورا دوري شو کې شیروا غوړي نن غوړي شي دې مشرا نو وای چې په کړي دې او چارو دار مو او سپیو چارو دار مو غوړي شو کې چا شیروا کړي او ګنه مشرا نن غوړي شي دې ناره غوړي شي نو چای غوړي شي ڈیرے خراب کرے ہاں بیٹری دے چارج دا مطلب تشے الگ اکار ہوتا اکرام دا ڈیلی سے کہیں بولون دیتا اکرام دا دی بیگای اگر نا پوتی شے بیتا ہے مری نا اگر ہوتا مری دا پکے بیل رہا ہوندے لگا دا مری ٹھیم دے اچھے اگر نا رب تو فومیا جی کے مچو مو چو گا مرے خود دلتا را گلے اکاس بیگا پٹھو جی چی تلون بیگا مرے علی را گلے وامینو ہاں ایمو جوان دے خالق چالتا نسی دلتا پسے روشی تو دی مٹر دی مٹر اوری جو پر گرام شو ارجنٹ ہو نارے اوری جو کی مٹر اور ولو سل دور ما بھی پخئی دغه چی گونی ٹماٹر ٹماٹر پکے ورا چھوے او کنا دو دو پٹنگڑ او ٹماٹر نادا غا دے ادورے مبا انگی چل لے سخیستا بروش انشاءاللہ کنا انشاءاللہ بالکل اے ون اے ون بروش کنا زیموری دا بالکل بالکل الگ وقار و زیموری دا ہاں تو غنی نا چھے قٹولا رزی اگا پخری بھی کارو او کارو خودے تا اگورا غلی شاید و خبر او اورا امو یہی چھے زیموری بنے بیتا پخوا موری جی خامین انو چنی ایسی پا زیموری خبر اکوا مستو چکنی اسے اخری شروع شروع شروع
هغه ته به دغلته بل دیچکی په کې دي کنه بل دیچکی به ورته وکړو ته شه سالورو پټینګړو ته به به وریجی ګیرای نو ماشاءالله ماشاءالله هغه چې کوم دی نو هغه وته جوړه کړه تڼکا وتی دسو کې یو تڑکا ہے وہ تا جوڑا تھا یہ تو سیو دے وری جوڑ بلے وری وری جوڑا کی دم اما لگا دے نہ نتا پیسہ دے دے چلا سے توڑائی کر جا پکے نے وچا کا پکے پتے ہو گئے او وہ رست موت تو نور تھی ہے اور کام معمولا گیا رہے اوریجی ریڈی کئی خیرہ سارا سو کلو اوریجی دی سولہ کلو اوریجی دی سو کلو ببورا چھے ماما سو کلو ببورا چھے چوبیس کلو الگا چال زکوے پا ویڈیو کی سو کوریجی پخوے نا بولتے نے پاتا لگی کنا دو سول ایورو چھے بھی اون جکوم دا نو نورے بو پسی دس ورو چھے نو چو ایلی لگا ستڑش بیسو نیما بولتے ایورو چھو لگا ساؤت منڈے مول کی وغیرہ رہو چھوا دو خوشتے ملے سے روٹی اولی رو کے مارے سے بنچے ہوئی ہوئی او حکومات بند لکڑی دکھا ہمیں پشتان ہوا کا گڑا لگا چاہ روز میں ہر شیفی دکھا ہوتی الگا جبرانا الگا جبرانا سی ہے سنگے شے چوچی دخ کے کے ور ریڈی کا بس سو دیس روجی خراب کرے دے کمرہ نہ روجی خراب کرے نہیں احمد منڈا یو تو لے منڈا رویستا لوگ
زردا بولکات زے چکن یرا مزا بہ کڑی ودا فوجا کو سبو تو بہ سجیو گوڑی کے دیکھن لا تو کرخی را گوڑی نہ نہ بہ دیر نہ فرما کو دا کہ یو شے پخاوا نہ بہ نہ کرخی را گوڑی اگو رے سیر سو ما تکو نہ نہ چرا کھوتے گیرا تو سدی پہ لٹو نہ پدیا چا وگنا او کتون کنٹرول تے کتون او گنا شوب ویر شگنا 1.5 دوا وکے لگا پہلا دوا وکے لا تدع لنا ذنبا الا غفرت ولا هما الا قبلت ولا دينا الا قضيت ولا مريضا الا شفيت ولا حاجة جارك الا قضيتها يسرت يا رب الرحيم رب العالمين اسخيرات کو آپ کے اندر بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرما دے رب العالمين اسخیرات کی برکت کی وجہ سے جو بیمار ہیں رب العالمین تمام کو شفائے کاملہ عائدہ مستمرہ دائم نصیب فرما دے جو دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں مردین ہیں مرمات ہیں رب العالمین تمام کی مغفرت فرما دے تمام کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما دے جس قسم کی پریشانیں ہیں رب العالمین تمام کی پریشانیوں کو ختم فرما دے رب العالمین جتنے مسلمان ہیں رب العالمین تمام مسلمانوں کی مدد فرما دے رب العالمین اسی طریقے سے پریشان پریشان حال ہیں اسی طریقے سے قبروں کے اندر مبتلا ہیں رب العالمین ان کے قبروں کے دور کرنے کے اسباب مہیا فرما دے نبی علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرما دے نبی علیہ السلام کی رات مبارک سے ہونے کو سب نصیب فرما دے اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مٹر پکی مکس کا کرنا سنگے سنگے ننوزی تاسی پلاسٹک کھلا وگورا کنا مل پلاسٹکو نستر دی کنا موٹر وانا دے کاٹ پر تروڑا سبیر دا دسی دسی کی دا دسی دسی نیو پدے کی نی دا خدمات لگ گیا دی ہاں مولانا صاحب کے تیر سو گورا خرسونے والا دی شوبا لگا تھا گانڈا نے شیویر کا بھائی گورا گورا کی گنٹا کے گانڈا وینڈا کا اس بے پوتے دا بے ہوئی تے بھائی گورا دا اس گانڈا نے شیویر کا ہلو سی دے سی مڑا
اوچا وا شو بلا گوری جو اوچا وا وری جو اوچا وا اجی دسو پسی 500 500 پسی زر ودرا او روشمونو گبا چھولے گورا ہا رانڈ نے سیویر کوا دا اوس بے پتا لگی گورا ہوتا گورا ہوتا او سے صحیح ویر کنے وقتی ہو بگیش نہ تے اج ابران پر كيلو بسودي كيلو كيلو وشو